مرد نہ قوم کاز لازم بمرما ٹول جہان غیار غیاشی دیوبندی بمرما ٹول جہان غیار غیاشی دیوبندی بمرما د مرد نہ قوم کاز لازم بمرما الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعد دا اہل سنت والجماعت دا عقیدی سرا تعلق لرون کو غیرت مند مسلمان نورونو وکٹوری ابلیسان کل کل پا احناف و پا امام سے ابانی دا اعتراض کئی چی دا امام سے ابولی کل پا ایو مسئلہ کی دو قولی نو تاسو دری جواب ور کئی دو الزامی او یو تحقیقی اول الزامی جواب دادے یعنی پا سوال بانی سوال چی پا ایو مسئلہ کی ولی کل دو حدیث رازی فما ہوا جوابکم فہوا جوابنا دویم الزامی جواب دادے چی پا ایو مسئلہ کی ولی کل دو آیتون رازی لکہ دا کنڈ دا عدت پا بارا کی دو آیتون را غلی دی پا یو آیات کی یو کال عدت ورتا مقرر کردے دے او پا بل آیات کی چلور میاشتی او لس رز عدت ورتا مقرر کردے دے کتا جواب کے چی التا پا دو آیتونو کی یو ناسخ او بل منسوخ دے دا یو کال دا عدت والا آیات منسوخ دے او دا چلور میاشتو لس رزو دا عدت والا آیات ناسخ دے نو زمنگم ام داسی وایو چی دا امام سے پا دو قولونو کی یو راجح و مفتابیہی وی او بل مرجوح او غیر مفتابیہی دے لکا پناسخ او پا منسوخ کی چی پناسخ عمل کی گی نو ہمدارنگا پراجح او پا مرجوح کی پراجح بانی عمل کی گی دا دوخو الزامی جوابو نو دریم تحقیقی جواب دادے چی دا امام سیب زکا پیو مسئلہ کی کل دو قول رازی چی کل پیو آیات او یا پیو حدیث کی دو مسئلو تا اشارہ شوی وی دا بعضی دلائلو تقاضا یوی مسئلی تا ترجیوی او دا بعضی دلائلو تقاضا بلی مسئلی تا ترجیوی نو چی پا آیات کی دو مسئلو تا اشارہی نو دا دوالا دا امام سیب قولین وی یو مفتابیہی او بل غیر مفتابیہی زتاسو تا یو مثال ذکر کم مدت الرضاعت مور با معشوم تا سمر وقتے ورکی نو پا دی که دا امام سیب دو قول دی یو قول دا دوو کلونو دے چی مور با معشوم تا دو کالتے ورکی او دویم قول دا دونیم کالو دے چی مور با معشوم تا دونیم کالتے ورکی پدے دوالو کی مفتابیہی او راجح دا دوو کلونو والا قول دے چی مور با معشوم تا دو کالتے ورکی لیکن گورے پا یو آیات کی دوالا مودی ذکر شوی دی دو کالا پا کی صراحتن ذکر شوی دی او دونیم کالا پا کی اشارتن ذکر شوی دی نو زکا دا امام سیب دو قول پا کی راغلو گورے اللہ پاک فرمائی چی والوالداتو یردعن اولادہن حولین کاملین دل تا دو کالا صراحتن ذکر شو مرگانی بخپلو بچیو تا دو کالا تیور کئی او رست اللہ پاک فرمائی چی فا ان ارادا فی سوالا عن ترادوین یعنی کد دو کالو نو رستا دا دوی ارادوی چی ماشوم دا تین بیل کلی گورا دل تا دا تین بیل اول دا زوجینو دا رزاو دا ارادی پوری معلق کرل نو کد دو کالو نو رستا دا تی دا ورکولو گنجائش نوی نو ولی بیا دا زوجینو دا رضاو دا ارادی پوری تعلیق ورکولو نو پفا ان ارادا کی اشاره دا چه دا دوو کلونو نا دا زیادت گنجائش تا بیا تر کم پوری دا زیادت گنجائش دے نو پا بل آیات کی اللہ پاک فرمائی چه وحملوه وفصالوه سلاسون شهرن نو دا زیادت گنجائش تر دونیمو کلونو پوری دے پا دی دویم آیات کی ذکر شو نو گورا پا یو آیات کی دو کالا صراحتن ذکر شو نو دا دا امام سے بیو قول شو چی مفتابیہی او راجح قول دے او دونیم کالا پا کی اشارتن ذکر شو نو دا دا امام سے دویم قول شو چی غیر مفتابیہی او مرجوح قول دے بیام دو کلونو تا پا مدت الرضاعت کی اعتبار دے او دونیم کلونو تا پا حرمت الرضاعت کی اعتبار دے نو خلاصہ دا چی کلا پا یو آیات او یا پا یو حدیث کی دو مسئلو تا اشارہی
لدی وجنا پدی کی بیا د امام صاحب دو قول راش پا اخر کی د غیر مقلدین و یو بل اعتراضم در تدفکم ابلیسی وکٹوریان وی چی بیا د غیر مفتابیهی مسائل و ذکر تا چه ضرورت ده زکا چی عمل پر نکوی نو ولیم د کتابونو حجم وربانی غٹ کرده ده د کتابونو نا دا غیر مفتابیهی مسائل ولی نو باسی نو کله چی دا اعتراض اس کالران واوری نو وی چی دا دیر وزنی و معقول اعتراض ده نو گور ددیم ز تاسو ته درې جواب درکوم دو الزامی او یو تحقیقی اول الزامی جواب دا ده چې د قران نه ولی منسوخ آیتونه نه دي استلې شوی دویم د احادیث نه ولی منسوخ احادیث نه دي وستلې شوی ولیم د احادیث د کتابونو حجم وربانی غټ کړی ده او تحقیقی جواب دا ده چ ګوره یو حدیث ته صحیح او یا ضعیف ویل دا اجتهادی دی کیدې شي چې یو محدث یو حدیث ته ضعیف وای او هغه په نفس الامر کې ضعیف نه بلکې صحیح وي او یا یو محدث یو حدیث ته صحیح وای او هغه په نفس الامر کې ضعیف وي نو همدارنګه په فقه کې یو قول ته مفتابه ویل اجتهادی دی کیدې شي چې یو مجتهد یو قول ته مفتابه وی او په نفس الامر کې هغه غیر مفتابه وی او یا یو مجتهد یو قول ته غیر مفتابه وی او په نفس الامر کې هغه مفتابه وی لہذا چې اجتهادی فیصلی دی نو د منسوخ او د ناسخ دواړه په قران کریم او د پیغمبر علی السلام په احادیثو کې پرې خودلې شوې دي او دارنګه د فقه په کتابونو کې مفتابه او غیر مفتابه دواړه پرې خودلې شوې دي.